خدا راست خدا باشه دلم کرو. ای خدا تو میدینی دیگه. خدا بخش یو له هغو کسانو دی چې شاوخوا لس ورځې مخکې له هراته د کابل په لور خوځېدلی و. د خدا بخش د کورنۍ غړي وایي خدا بخش یو عادي دوکاندار او د کابل ښار په لیرې سیمه کې له سپین سرې مور، مېرمنې او پنځه بچیانو سره د خاورو په یو زوړ کور کې اوسېدل. د خدا بخش د کورنۍ د غړو په وینا دی سره له دې چې په ژوندانه کې ډېر ځورېدلی و، خو یو بشر دوست انسان و. دوی وایي خدا بخش په همدغو شپو ورځو کې خپله خور او ناروغ خورای هرات ته رسولی، او کله چې بیرته د کور په لور ستون شوی په زابل ولایت کې یوې ډلې مخ پټو تختولی دی. سپین سرې مور یې په یوه سړه کوټه کې ناسته او رګ زوی پسې کوکې وهلې. دې چې ژړا یې نه ودرېده ویې ویل خدا بخش کس کار غرض نداشت د هیڅ کس بې ګناه بود، کشکې یاده اولاد بدي، یاده د هیڅ کس کار نداشت، یاده طالب بدي، قرضدار یاد بندې خدا نه بود. ای خدا. د خدا بخش له مور سره په کوټه کې د هغه زامن، لوڼې، خویندې او ورونه هم ناست وو. ټولو ژړل او فریادونه یې کول. شاوخوا دولس کلنې لور یې په سلګو سلګو خپل پلار داسې یادوه. پیش پدر خود بسیار زیادی خوشتیم از که همه حکومت میخواییم که پدر ما زدتر وقت بیاره. پدر ما زد وکنه اونو آید گناه نداره. ده دی غمجن کورنه پناست و کسانو که ده خدا بخش میرمن را معرفی نشوه. پختنه میوکره میرمن چیر تا ده؟ سپینسر زواب را کر. سر ایاله می آیا خود نزیل سکردیم سیاس هرشین سبب برشده که ما خود کرده که سره بیابان مرک مکنیم. د خدا بخش ورونه سره له دې چې ژړغونی وو هڅه یې کوله چې خپله مور او ماشومانو ته تسلي ورکړي او صبر ته یې وهڅوي. د ده مشر رور محمد نومیده او آزادی راډیو ته یې وویل از هرات که آمده بودن در تا ساعت 12 بجې روزه دیگه تلفونش دسترس بود. بعد از او دیگه تلفونش دیگه خاموش شد تا که اخبار اعلان کرد که 31 نفر دی سارت رفت. برادرم که دایم دمیجی بود گاهی وقتی یک دکانی رزق 20,000 یا 30,000 خوراک فروشی میکرد. بعضی امسال کار نشد، از منروی رفته یک بار سبکی رفته سبزی میورد و یا دیگه میورد و تا بگار اونم رو پاک میکرد و مفرخت. دیگه کارش نمی بود، یک کاراشچی داشت. زمانو هم غخته چه مخالفین جر تر جر دوی پلار را خوش اکلی. خواهیم که آزاد کنه اینی از دولتا میخواهیم. دا په داسې حال کې ده چې افغان امنیتي ځواکونه وایي چې د دې اسیرانو د مندلو او خوشې کولو هڅې تیزې کړې دي. امنیتي مسؤلین ډاډ ورکوي چې تر اوسه ټول اسیران ژوندي دي. دا چې خدا بخش به کله کور ته ژوندی راستنیږي او د کورنۍ د غړو ژړاګانې او فریادونه به یې په خندا بدلیږي دا به هم معلومه شي. خان محمد سیند، آزادی راډیو، کابل.